أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. سلیرشتم پارے سورۃ فصلت حم میم سجدی پنځوشتم آیت مبارکہ نوې در شروع کی. دې آیت مبارکہ دویم باب دې سورۃ سلور سلوی آیت مبارکہ پورې رسی. دیکھ الاول دا دے خلقو دا قرآن نا دا مخڑا ولو وجہ بیانائی چی دی دا اللہ دے عظیم و شان ہدایت نامے قرآن مجید تقوگ نگ دی مختیارائی والی یا کفر و شرک کئی نو والی کئی یا خلق دا دے قرآن نا منا کئی چی دا ماورئی نو والی او وجدا بیانای چی دی دا شیطانانو نا متاثر دی داغی نا داغی اغا وساویس و شبہات قبلی او داغی پا وجبانی دی دا اللہ عز و جل کتاب تا ہم وکی خودل لتیار ندی نداغی نداغی دی توحید زدکول لتیار دی او نو دغی قرآن کریم تا نور خلق راغب کئی بلکی منکیه تی او دا تسلط شیطانی دا چچابانی مسلط شینو دا دا اللہ دا عذابون نیو عذاب انسان دا بیا اور پسی دغی نفس تا دا دی خلقو دا قرآن نا دا مخڑا ولو آغا وجہ چی بیان چی او دارنگ دا خلقو دا منکا ولو وجہ بیان چی نو بیا با دی دا قرآن نا دا منکا ولو تذکرہ مو کی او دا آغی جواب بیا اللہ ورکی پا تخویف سرا چی دا سی مکوی کنی تبابا شی عذابونو مختلفا بانی با مبتلا شی بیا دغی ٹیم دو شبہات و وساویس شیطانی کے استقامت اختیار ان کی بندگان دالا اغیل روز تو آیتونو کی زیر ورکڑے شوے او حق طرف تا تدعوت ورکینو طریقہ بیان شوے چپ دی طریقہ بانی بدعوت چلے ذکر دو شبہات و پا ماحول کی دا حق دعوت خورول دادا سی آسان کار خونه دے سو اصول و آداب لری نارستو بیا بیانی گی نور وضاحت با انشاءاللہ رستو رازی نو لاول دا قرآن نا دا مخڑا ولو وجہ یا پدی توحید عقیدہ و قرآن بانی رسول بانی دا کفر کولو سبب و وجہ یا دین خلق وارا ولو وجہ غصد دے شیطانان و معیت اللہ فرمائی وقیزنا و جخل گولی دی منگا لهم دے خلق لا قرآن آپے وست دوستان دا پا خوب کیم دروی سروی او پا وی خبانی ہم ورطراخ کا رکی دا قرآن جمع دا قرین دا قرین پیوستا جخ لگی دلی دوستوے لے کی کستا سو خیالی دا پیاس سکل دا آغی ٹنگرہ جوڑا کنو آغی کنرے پوستا کی آغا دے دے پیڑی پانے سر لگی دلی دغی تا قرین وے لے کی گی یاد انڈی دا آغا کلک پوستا کی لان دے بلی اس پین پوست پوستا کی وی نرے آغی تا مقرین وے لے کی دیش
اشاره ده پدې کې ډېر جخت او نږدې دوست او ملګری ته. نو الله وی چې مونږه جخ لګولې د دوی د پاره په واسطه دوستان اسوګ دی. نو هغه شیطان صفتی خلق انسانانو کې هم دی او په پیریانو کې هم پیخه ولا هم راضی او په ودو کې هم ور لراضی. سکی فزینو لهم نخستکی دوی تا ما غس بین ایدیهم چوڑان دی ددوی ندی و ما و غس خلفهم چرست ددوی ندی. سمطلب دینده کی گن مقصدونا اهل علم بیان کری. یو مطلب دا بیان کری دی چی دما بین ایدیهم نموراد دنیا و داغی زیب و زینت ادا چی دی پاغی که دو نم مصروف کی چی بالکل د دنیا مین محبت دو جنا بل ستوزگار نی آخرت نا پا غفلت کی پراتی. و ما خلفهم نا مراد سده نو آخرت دی دی دا پارا بیا دا دی مناسب فعل وی محذوف دی. و انسو ما خلفهم او یرئی دوی داغی نسشه آغا چه کم روستو را روان دی شاعت دا دی ندی چا قبر دی قیامت دی حساب و کتاب دی تل دی میزان پول سرات و جنت جهنم داغی نه پا غفلت کی وساتی او دا دنیا پا مین و محبت و نوبانه و لگه او دا دی پا عکس بانی هم مطلب دا دی بیان کرده شوی. او نیشاپوری رحم الله بل یو معنا کړی دا هغه دا چې د دې د وخت کم ناکاره خلق دین داغي اعمال به ته مزین کی لکه څوک شرک کوي کفر کوي نو دا هغه شرک کفر کوونکو کارونه عملونه عقیده ورته خېستخ کار کی. و ما خلفهم نه مراد د دې چې کوم مخکې مشران په دغه شان نظریه باطل باندې تیر شوي نو داغه مشرانو کارونه ورته خېستخ ښکاره کی. څنګه ورته خېستخ ښکاره کوي نو هغه مختلف صورتونه دي. که ستاسو خیال دا څوک چې په شرک کې پریوتي نو دوی د دې دپاره دغه شان شیطاني وساویس نه استدلال کوي دلیل نیسي. باز ټیم دا سی وی ګور تاسو دا نه منئ چې اسبابونه بالا تر بل یو څوک مدد لرا رسیدي شي دا وی تاسو نه منئ او دا اولیاء کرام خپل مدد لرا بلل تاسو ګناه غنئ. وای حال دا چې پلان کیږي کې ګور هغه پلان کی سړی یا پلان کوي خزي आवाज پلان کی ته کړو او یو ډیر خص پیندرو به انسان په شکل باندې داسه داسه خه ہے اتوالا اگر هغه واغه کوم مشکل لري کول لپاره چې دی आवाज کړو هغه مشکل او تکلیف یې لري کو وګورو دا داغي کرامتی کنا کله وې د غشان پلانې روزینه هغه فلانی ته आवाज وشو چې او استاد پلانې حاجت دا به پورش کله وې ز بار بار په خوب کې د سینم دغه شان تکي تذکرہ دا علامہ علوسی رحمه الله چې احناف علماء کرام کې یو مشهور مایاناز مفسر تیر شوی دی هغه په سورۃ المائده کې د آیت الوسیلی سره یو تذکرہ کړی دا آلته وی هغه وی ګوره خیال کوی پام کوی چرته تاسو په دی باندې دوکه نشئ چکلا یو سوک یو چا دا ولی او بزرگ تا آوازو کیو بیا ولا سوک مدد لپار راش او آغا و توی چگین دا زا آغا پلان که چی تار آغوختی و ماغا تال را ورسیدم و مدد در سرکوم و ایننا گره اینما هو شیطان یقینا خبر دادا بلن دا وی دا شیطان دی زین له هواهو چې دلې د دا غارزو خواهش خېستا مزین مزخرف کو د دا غا باطل نظریه و ته په دغه شکل باندې ښکارا کړه او دا کلم ګورې وای دغه بزرګ اولینې شکیلې آیت
ما وسیله سوره مائده کې هل دا خو تفصیل سره دا مسله ذکر کړي. نو حاصل دې کې دا ده چې دا د شیطان کرتب وی چې خلق لا په شرکی نظریات باندې کله کول له پاره دا سیناشنا طریقې ور سره اختیار کړي او کله داسوی دشت او بیابان کې یو څوک आवाज وکړي چې اله پلانې راورسېږي اغل آل ته مدد لسو کورس. یو واقع داسې مفسرین ذکر کوي شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم الله هم راوړي چې داسې واقع شپون کی ترا پیخه شو اغه سره دوا ملمانه لاروی اگر اغلی دي دا واقع را پیخه شو چې شپې ګډ پسی ګډو پسی سو زمره شر مخراغې دا आवाज وکړي یا سید الوادی جارک اې د وادی سردار د خپل گاونډي پښتنه دی وکا راور سه ګورلا نو یې په اچانک आवाज وشو چې یا سرحان ارسل هو اے شرمخه ته دا فریده دا ګډ واپس فریده نو یې اچانک هغه ګډي واپس راوړو چې مونږ وکړه ایس زخم مخم پنو واجب از مریو نی په پنجو والے نی په داړو باندې خوک کړي دے روغ موټي اوچت کړي دے غی کینی ولے واپس بیر دروغ موټ راوړو دا څنګه کیدیش روستو چې کله مونږ مسلمانان شو پته راته ولګی دا دغه وخت کې هم وایده دي شپونکینه د پوسو کو وجه معلومه کړه وی چې زه د دې واده سردار پیری په نامه باندې ذبح کوم منخت کوم نو چې داسې کوم پریشانی راشي هغه رانه دی لرې کوي بیا خو چې وروسته مونږ کله مسلمانان شو پته راته ولګېده چې وای دا خدایوم شیطانو چې کوم دا ګډ تختاو او دا چې چا آواز کو دام شیطان صرف دته دغه د خپل عقیده مزین کوله خیسته کوله. د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه کور کې داغه بیبي خپل غاړه ته او تارا چولیو. ابن کثیر رحمه الله د سورته یوسف آیت نمبر 126 را دا واقع راوړي. نو دې چراغ کله کور ته را ننوتو خپل بیبی سره کټ کې کیناست د هغې غاړه کې دا تار ولی دې ته لاس ور واچو هغې ته وشو کو وته وی چې آل د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د دینه لا مستغنی ګرځوي دا څه شرک کار دی پکې. بیا د هغې نه پستا خپل بیبی دې سره خبرې کولې نو تو یې زما په دې سترګ کې به درد شو تکلیف به شو پلان کې یهودی له ولاړم چې چپ بیا که بس ټیک بشوا اغه ته وی وی دا چې کم ستا سترګه خوګیدن وې دام دنن یو شیطان پیره ور نه نوته او وسوسه ده ته بیا زړه کې چوله چل ته تلی نه نو ټیکيږي نو خو چې څنګه بال ته ور ور سوالې نو با خپل شیطانت پرې خو د سترګه خو نور ستا ټیکوا خو صرف ستا عقیدت یې الته جوړول غختل. نو دا سې کارونه کوي شیطان د شرک خسته کول لپاره دا غور کران د شرک خسته کول لپاره ګورینه دا عزا پیری په نامه باندې چې کوم پیری و په عربو کې قران کې نوم راغله افرایتم اللات والعزا ومنات الثالثه الاخرى دا یو خزه پیری نه وسد دی سلور سو خو شاپونی منجورانو هغه هم دغه شان پیریانو د شرک یو نتورک آباد ساتلو چې د خالد ابن ولید رضی الله عنه په لاس سره بیا الله مردار کړه او ختم کړه. نو دغه شانت کې د شرک تزیین دا شیاطین انسی یا جنی په ویخا یا پودو خلکو ته کوي د دې لپاره چې خلک په دې شرک باندې خک لګ شي او دا قسم سزا الله عز وجل هغه چاله ورکوي. الله بل ځای فرمایلی وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ سوکم چې ځان لږ غون تیړون کې د ذکر او یاداش د مهربان بادشاہ نقیز له شیطانا فهو له قرین جخت او پیوست دوست ګرځو مونږ د لپاره شیطان دا ولا مونږ مسلط مقرر کو د پسی
نو دا ور لکلک مرګری بیا پیخا پودو آر ٹیم کی آغا خپل شیطانت سرا پا گمراہو خوشالی او مطمئن کئی. نو آخر انجام سشی دا اللہ یاداش او نصیت تا خودے غوکی خودل لتیار نی نو آغا شیطانت خوری او قبلی نو آخر دا چی وحق علیہم او ثابت چی پا دیبانی القول و فیصل دا اللہ تعالی پاغ ڈلو کی چکم تیر شوی مخی دے دینا دے پیریانو انسانانونا انہم چی بے شک دوی کانو دی خاسرین تاوانیان دی انجام بدم دغشی چی بیا تاوانو تبایی سرم خامخش کلکو دا خبری تو کی نو دی خلکو تا دا دیر گرانی او دشوار پریوز نو بیا سکی مقابله کی د قران اوریدل نه خلق منه کوي چې خا دا خو تاسو دې زمونږ عقیده ته شرکیات وي او دا د اسې د شیطان غو وساویس وګڼل او حال دا چې دا خو ثابت شو دا خبرې دی او دا نو بیا دا قران چې کوم څوک بیانای په دې تشریح وضاحت د توحید سره پرد د شرک سره نو دا خلق مقابلی تو دری گوی چی دیتا غد مگدی وقال الذین اوائی آغا کسان کفرو چی کفر کرے لا تسمعو تاسو غد مگدی لہذا القرآن دی قرآن تا مطلب دی لہذا کی دی اڑخت اشارہ دا چی کم سو قرآن کریم کی دا آغی غصی وضاحت کئی دا شرک پرد کولو د توحید په ثابتولو د دین حق په واضح کولو سره نو دغه خبره د قران دی تناشناو بدلېږي. نور کاسي ورته تلاوت کین او اسی تلاوت هغه باندې خلګي کافرانو باندې د قران تلاوت خلګي خود دې قران د مسلې توحید او رد شرک دا غي ته بدلېږي. نو ذکر ورسره له هاذا ټکی راوړي چی غوگ مگ دے دی قرآن تا والغو شور شراب جوڑا کئی تازو فیہی پا بیان دے دے کی لعلکم دی دا پارا تغلبون چی تاسو غالب شئی یعنی دی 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 طول حلو زلو چی قرآن اوری دل نا خلق منا کئی داغی دا بیان پا ٹیم شور شراب جوڑا والغواری دی دا پارا دار سکئی چی دا قرآن والاو دا دعوت قرآنی بن شی مغلوب شی ختم شی او منگا دا دی مقابل کی بخپل دعوت کی کامیاب او کامران شو. نو دا دا غا شیطانی تزیین او دا شیطانی مرگرتوب یو نتیجه دا چی دا قرآن او ریدلن خلق منکول دی آیت مبارکه کی چی سوک سو چوکی نو دا پا کی سرگند اخکارا کی گی چی قرآن او ریدلن سوک سوک منکی نو یاد ساتا دا کار دا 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 کفر کار دے دا دا مسلمان کار نشکی زکا اللہ سوی وقال الذین کفرو کافران دا سوی چی غوگ مگ دے دی قرآن تا نو اس گورا دی داوی چی قرآن تا غوگ مگ دے نو دا دی پا مقابل کی اللہ صورت اعراف کی آیت راولی گا التا اللہ او فرمائی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ قَلَچِ بَيَانِگِ قُرْآنِ کَرِيمِ فاستمعوا له بيوي غوغوتا مگدای الله وی تاسو تش غوکه خودل خوسکه دا غید اوریدلو طلبګاران ځان نه جوړ کئ یعنی چې کوم ځای بیانی کی په کار دا غ مجلس ته ځان ورور اسوي طلبګاران د قران دا اوریدو شي فاستمعوا استماع دا غ معنا ورکئ دیوی ولغ او شور شرابه جوړ کئ د قران د بیان پټی باندې التا اللہ فرمیل وانسیتو خپل مشاغل د زړه ورته کټ کئ پری دی نور مصروفیات ورته بند کئ دی د دې لپاره دا قران اوریدل نه خلق منا کول او شور شرابې جوړول چې د قران والو دا کم دعوت چې دی چې دا بند شي ختم شي. نو الله عز وجل تعالی او فرمایل لعلکم ترحمون تاسو د قرآن د بیان پټیم داغي د اوریدلو طلبګاران ځان نه جوړ کئ او خپل مشاغل ته چټی کئ د پاره چې په تاسو باندې خاص رحم وشي.
نو آغا آیت مبارکہ چی وہ آغا دی آیت مبارکہ پا جواب کرا لے گلے ہو او اصل مفہوم دا غیم دغا دے دا ندے چی گنی تاسو امام پسی الحمد موائے چی دیر خلق دا دینا دغا مانا آخری زکا چی دغا مطلب دا دی آیت مبارکہ دا سورت آراف وے نو بیا گوری دا جمع منزو تاسو لک سوچو فکر ہو کئی دا پا مدینہ منورہ کی سٹارٹ شوید مقتدیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسی پا مدینہ منورہ کی ودرے دل جمع با کی دا او حال دا چی دا غایت سدے مکی آیت مبارکہ دے بل لک دیتم سوچو کئی چی دا غایت دا سورت اعراف کہ دا سورت فاتحی پا ممانعات بانی واقعی نسی صریح وے نو دا قرآن چی کم رسول اللہ را لے گا آغا بدانے وے لے چی تاسو ما پسی دا سورت فاتحین علاوہ بل سموائے ترمیزی کی اونور کتب حدیث کی دا حدیث را غلے سہر مانزہ کی نبی علیہ السلام تلاوت کو ملگرو پسی تلاوت دا سورت فاتحی اونور تلاوتم کو نو نبی علیہ السلام چی مانزن سلام اگردو نو مخی روارو حاصل دا و تیو فرمیل تاسو ما پسی دا قرآن کریم سورت فاتحین علاوہ بل سورت موائے نو صرف سورت فاتحی و تلقینو کو دا نور نیمن اکڑو دا دلیل دے شکور دا دا اذا قرآ القرآن فاستمعو له وانسیتو خلاف نو کچر خلاف وینو دا قرآن چکم ہستی لاللہ را لے گلیو اغیبا دغا ارشاد بانی امت نمکلف کولی چی تاسو ما پسی سورت فاتحہ وائے او دائم فرمائی لی چی لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب موز داغا چا موز ندے چی سوکا سورت فاتحہ ونوائی دے دا حدیث دے عام دے ارچا لشامل دے او ار مانزل شامل لے نو پکار دا چکم تتمونز وے نو آغا دا رسول اللہ دا طریقی مناسب سورت فاتحی والا وگردوا چا اللہ در نا قبول کی دا غیو اضافی خبرہ دا فائدی دا پارا تا اس تا پیشوا چا آغا آیت دا سورت فاتحی نا دا مناکولو لپارا نو که خاما خابیان بوے نو دا آغی نا پس تا صحابہ اکرامو پو مانزل کی خبری کولی نو دا عام خبری منسوخ کول لاول پکارو او کنا دا سورت فاتحہ امام پسی ویل حالان کی عام خبری دا پا سورت بقرہ کی قومو للہ قانتین آیت سر منسوخ شوی چی دا پا مدینہ منورہ کی اللہ راولے گا دا آغی آیت دا نزول ندیر زمانہ پس نو دا آغی آیت دا نزول نپس تا پا مانزہ کی عام خبری دا بندش شوی نوی نو سورت فاتحہ ویل بکی سنگا بند شو اللہ فرمائی فَلَنُزِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا دا کم خلق چی دا اللہ دا کتاب نا نور خلق منا کئی چی غوگو تا مگدی او شور شراب جوڑا کئی دا خلق دی دا عقیدہ و ساتی چی اللہ با دیل دا دی کار دیر ناکار سزا دیل ور کئی دلتا دا دغی مانعین قرآن دا پارا دو حکم اللہ ذکر کری دی یو الذین کفرو چی دا کار کون کی کافر خلق دی چی قرآن اور دلنا سوک خلق منا کئی دویم دوی چی دا کم کار دا قرآن اور دلنا خلق منا کولو والا شروع کرے نو دا کار دا دی پا کارونو کی دیر ناکارا دے یو عام ناکارا کاری نو آغی تا سوء وی او بل دیر ناکاری نو آغی تا اسوء وی دلتا ولنجزینهم اسوأ الذی سرا ناسغا دا اسم تفضیل راوڑی نو دا دیر ناکارا کار دے دے دوی چی دی دا اللہ دا کلام اور دلو کتاب اور دل نا خلق منا کئی چی نگورے پام کوا دی درست غوک کی ندی دا قرآن وانا ورے ولی گمرا بش خانو چی پا قرآن اور دو گمرا کی گی نو ہدایت بوتا بید اندوانو پا گرن ملاوی گی لکھو سوچو کدھا اللہ بندہ حدر للناس و حدر للمتقین خو اللہ دا قرآن گرزو لے او بے چیز رسول اللہ دا حدیث پرانا دا
قران دا آیت تشریوشی نو دا خو عین داغا وحی غختنا بیان شو او داغی صحیح مراد واضح شو ولی تبید داغی پا خلاف کی خلق لگو گنڈا که چمی او رئی اللہ فلنذیقن الذین خامخا اوبسکو منگا آغا چا تا کفرو چا کفر کرے سشی عذابا شدیدا عذاب سخت دا بدا سی سزائی چی دا بدا دا تمام اجزائی بدن ترس او چی آغا لوی اللہ کم سزا تا سخت سزا وینا بسون سختی ولنجزینهم خامخا بدلب ورکو منگا دویتا اسوأ الذي دير ناكار سزا دا اغا عملون كانوا يعملون چه کم دي کول نا کم کار چه دي کول دا اغي کارونو با دير ناكار سزا دي تور کرش ولی زکا دا کار دا دي دير ناكار دي ذالك جزاء اعداء الله النار دلت پدغشان خلقو بل حکم لگا ولی چه دا اللہ دا کلام و کتاب و ردل نتخلق منا که نو یقین وک چې ته د الله دشمنی او الله عز وجل د داسې خلقو لپاره هورې جهنم کافی جزا ګرځولی او دویم دا بیانی چې دې لپاره دا هورې جهنم دا کور د همیشه اوسېدو دی او دا دله په دې وجه ده چې دې د الله د آیاتو نه انکار کوونکي وو ذالک دا تا تو میزما کلام اوریدون کیا بندہ جزا او اعداء اللہ النار بدلا د دشمنانو دا اللہ تعالی دا حور جہنم مطلب آغا انسان دا اللہ دشمن دے چی دا اللہ دا خبر اوریدلنا خلق منا کئی او دویلا بدلا سشے حور جہنم لهم شتے دا دویلا پارا فیہا پدے کی دار الخلد کور دا ہمیشوالی یعنی دغی حور کی بدے تل تر تل اوسی دن کی جزا ام بما کانو دا بدل دا پا سبب داغی چکم بی پایتونو زمنگا بانی انکار کهو دا اللہ دا آیاتو نا انکار دا سوڑا خبر ندا دا اللہ پیش کردہ دلائل دا توحید او دا بطلان شرک نمنل اغیتا غاڑا نکی خودل دا ډیر عظیم جرم دی نو زکا الله تعالی دا سی سزا ذکر کړه وقال الذين دې کې الله تعالی بل طریقې سره دی دا عذاب ذکر کړي چې اوس خو ته د دغې خپلو مشرانو د خبرو نه او د هغې د عقیدو طور طریقو نه ډیر متاثرې او په سرې ګرځې اره خبره ورله ډیمانډ وله پوره کې خو داسې یو وخت را روان دی تنن د مشر د خوشالو لپاره د قران اوریدل نه خلق منه کې خپل مو ته وګ نه غري خو بیا به دغه مشر بارک وی چې یا الله اوس دغه مونږ تراو خایا د کوم پیریانو انسانانو شیاطین جنیو انسی چې مونږه گمراه کولو او زمونږه د شرکی نظریه غلطه عقیده دایره ته خېستخ کارا کولی دغه را ته اوس راو خایا سبه کې وی د خپو د لاندې کوی د پاسه پی ګرځو نجعلهما تحت اقدامنا وی ګرځو مونږ دی له لاندې د قدمونو خپلو نه دومره ته غوسه دی ښه ولې لیکونا دې د پاره چې شي دی من الاسفلین د ذلیلانو نه دنیا کې خو تا په سر ګرځو د ده هغه وسوسه شیطانی تا دونه اوچته کړې وه چې د الله رب رحمان رحیم آیت به داغی مقابله کې پسې پوش غورځاو د رسول الله ارشاد او حدیث باندې د خپو د لاندې کو او د دا وسوسه شیطانی باندې ارزه کې جنډه جنډه کوله ارزه کې باندې نیغه نیغه کوله دا دلایل د قران دی په دروغ ګرځول د رسول الله پیش کړ د بیانات دی په دروغ ګڼل نو اوس څنګه وې چراوي خایا کته دون نرې نو راشه اوس چې هغه تا منه کوي د قران اوریدل نه نرش قرآن تا غکیگ دا آغا چا دا کتاب را لگلے چی تی پیدا کرے دا ساس کی دا منعی نا دا ٹول انسانیت پیدا کرے دے تالے دا خورو نا خیستر رزق در نصیب کرے دے او پخپلو نعمتونو بانے پاللے دے حد تیرا رسولے نو دا دغی اللہ دا کلام سرستا ولی دشمنی دا ولی دا آغی تشاگر زولی دا خپلو شہواتو یا دا شیطانی وساویسو دا وجی او آغی تا غک نگ دے
اوس راشه نرشه دا دې ټیم دی ګوره که بیا رستو ډیر ارمانو کیسی با ارمان کینو زکا الله دا اسی افسوسونه دی خلق لپریخ وقال الذين هبوا يا غكسان كفروا جي كفر کړي ربنا يا رب زمنګا ارنا الذين اخايا منغتا اغه دو قسم خلق اضلانا چ گمراه کړي یو منغا د چا چا نه نو ګور اغه مخ کی کم قرانا چ دی له جخ لګی دریو په وی خو په ودو باندې ار ټیم کی ورتا اغه ناکاره کارونه عقیدی د خلکو خيستخ کارا کول ا د چانو نو د انسانانو پیریانو دوانو نو کنه نو قراوخه ادول لانا چ گمراه کړي یو منغا من الجن د پیریان نو ول انسی او د انسانانو نا سکوی پی نجعل هما چه اگر زو منگا دیدوارو لا تحت اقدامینا لان دید قدمون اخبرونا مطلب گرزو پی دا پاس لیکونا دید پارا چشی دوی من الاسفلین دا زلیلانونا دا اوس دیدوانا تکڑا شو مخ کی خدا اللہ دا رسول و دا اللہ دا کتاب تعلیمات و پیغامات دا تبیانی دا دا بسکو فا اعرض اکثرهم فهم لا يسمعون اکثریت د دینه مخړه ولې وګورته نګدي ځان په نه پوي په داسې حال کې چې شیطان انسی او جنی د شرکیات او د عقیدې د خرابولو وساوسه چي شبهات چي یو څوک د الله د پېشکر د دلایل نه ثابت عقیده او توحید باندې کلک شي نو د داسې خلقو لپاره زیره ان الذين يقيننا کسان قالو چا غیدا خبره کړي ربنا الله رب زمنګا الله دې دانا چگینی بیا اللہ تے رب ہوئے نو مشکل کشا بگڑی بنانے والے بل سو کو گنو عزت او ذلت ورکولو والے گنے بل سو کو گنو دا بیمارونا شفایا بھی ورکون کے گنے بل سو گنی اولاد ورکون کے گنے بل سو گنی نا نا رب اللہ گنلے دے نو ثم مستقامو بیا پدی بن اکلک والے دا اللہ نغختے چی اللہ ازمائشنو پتنو ٹیم کیم پدغا عقیده توحید کلک او ثابت قدم کا دا دعا دا اللہ نا غواری استقامت تنی علیف سنتا دا طلب مانا دا پارا پخ پلیم پدی کلکوال اختیار کرده و اللہ نم پی دا کلکی دو درخواست کئی نو دسی خلق و بارکی دا زیر ووری تتنزلو دیر را کزیگی علیهم الملائکتو دویتا ملائکی کرام دا کم ٹیم کی نو دا کم وقتی چی دا انسان نساوزی آغا ٹیم کی هم او چې کله بیا د قیامت پورز باندې را پاسیږي د قبر نه په دغه ټیم کې هم دا زیری ورل ورکی الله تخافو چې مې ارېږي تاسو او د قبر دننه هم زیری ورل ورکړی کی ولا تحزنوا او مغم جن کېږي او ابشروا او زیری واخلې تاسو بل جنت التي په جنت اغه کنتم توعدون چې تاسو سره داغه وعده کې دې شوي تاسو دا یره مکه وای چې را روان وخت کې ومنګ سره سکیږي او مد تیر شوی حالاتو پریشانای د وجه پریشان شي بلکې خوشحالي حاصله کوي زیره واخلې په جنت اغه چې د کم تاسو را وعده کې دې شو نحن اولیاءکم منګا دوستان تاسو یو فل حیات الدنیا په ژوند دنیا کې او فل اخرت او په اخرت کې هم مطلب دنیا اخرت واړو کې تاسو مرګرتیا منګا کړی دا ولکم اشتد استاس د پارا فیها پدی جنت کی ما غس تشتهی چ غواڑی انفسکم زون استاسو ولکم اشتد استاس د پارا فیها پدی جنت کی ما تدعون اغا چی تاسو را غواڑی را بلے نزلن دا من مستیا دا من غفور الرحیم د طرفا د بخشش کون کی خاص رحم کون کی بادشاہنا چ اللہ تعالی دے نو دی آیات مبارکو کی دغه شان خلق لا چې د الله عز وجل توحید خالص خپل کړي او د الله نه پاغه باندې استقامت دعاګانې غوښتلې او خپل هم په مداومت او استقامت اختیار کړي دا غي دا حال د کرامت تاسو اورید چې ډېر ملائکه غیلا الله را لېږي زیری ورکول لپاره الله دې موږ تاسو هم دغه شان خلق نو وګرځي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت